بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه. د غزل نه مخکې یو درې شعره چې غمونه چې زه ټول د زندګۍ پکې پوکمه، غمونه چې زه ټول د زندګۍ پکې پوکمه، شپېلۍ راله پکار ده چې سلګۍ پکې پوکمه. مننه. غمونه چې زه ټول د زندګۍ پکې پوکمه، شپېلۍ راله پکار ده چې سلګۍ پکې پوکمه. او خبر نه یې ته هیڅ د غبارو د کاروباره، خبر نه یې ته هیڅ د غبارو د کاروباره، ساګانې د وجود په 1 روپۍ پکې پوکمه. مننه. او نفرت له مې په دواړه لاسه خوله د وازه کړې، نفرت له مې په دواړه لاسه خوله د وازه کړې، هوا د محبت نری نری پکې پوکمه. مننه. مننه جی. غزل مطلب ده چې د سترګو کې د یاره د اثر د مقناطیس، د سترګو کې د یاره د اثر د مقناطیس، بس ځان ته مې راکاږي لکه غر د مقناطیس. دا زړه یې رانه وړی د خر ښکلی ستا د خیل دی، دا زړه یې رانه وړی د خر ښکلی ستا د خیل دی، ای ستا خو دې والله چې ټول ټبر د مقناطیس. مننه. دا زړه یې رانه وړی د خر ښکلی ستا د خیل دی، ای ستا خو دې والله چې ټول ټبر د مقناطیس. او راکاږي هر سړی د خپلې مینې په تاثیر، راکاږي هر سړی د خپلې مینې په تاثیر، دا بعضې خو لري زړه او ځیګر د مقناطیس. مننه. او چې ختم نفرتونه شي او مینه پکې عام شي، چې ختم نفرتونه شي او مینه پکې عام شي، نور زړونو کې پکار دی منتکر د مقناطیس. مننه. او زمونږ د غریبو بېوسي ده دا محال دی، زمونږ د غریبو بېوسي ده دا محال دی، ای مونږ ځان ساتو خانه په سر د مقناطیس. او مقطع ده چې په زړه کې یې اوسېږي که دښمن دی که حاسد، په زړه کې یې اوسېږي که دښمن دی که حاسد، نو سر تر پایه جوړ دی دا رهبر د مقناطیس. مننه جی.